احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم کې یو نه اعمال داسې راغلي دي چې هغه نه عملونه په کولو کې ډېر زیات اسان دي، خو د هغه نه اعمال په هر عمل په بدل کې الله رب العالمین دې کوونکي دپاره په جنت کې یو محل تیاری، یو قصر، یو بنګله ولا تیاری. او د جنت دا داسې قصرونه او داسې محلونه دي چې حدیث کې راځي یوه خښته به د سرو وي، یوه به د سپین وي، خټه به د مشکو نه وي، کاڼي به د یاقوت وي، خاوره به د زعفران وي. او په دغه وړو عملونو سره الله رب العالمین موږ ته دغه قصرونه او محلونه تیاری د جنت. دنیا کې موږ او تاسو یو بیکاره شان کور جوړو، د هغې لپاره څومره خرچه کوو، څومره مصارف کوو، څومره ځان کړو، حال لا ده چې د جنت محلونه موږ او تاسو ته په دې وړو اعمالو باندې میلاویږي. هغې لپاره دومره د کړیدلو ضرورت نشته. اولنی عمل نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: من سد فرجة رفعه الله بها درجة وبنا له بيتا في الجنة. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: څوک چې جمعات ته رالی او په سب کې خالی ځای ولیدو او دا هغه خالی ځای راډک، یعنی رستو رسف نه کینني بلکې راشي او په هغه خالی ځای کې کینی، نو د دې بنده لپاره الله رب العالمین په دې عمل سره یو درجه پورته کی، او دارنګې د ده لپاره یو محل او یو قصر، یو ماڼۍ، یو بنګله تیار کی په جنت کې. دا څومره اسان عمل دی. درې عملونه نور په یو حدیث کې راغلي دي چې په هغې سره الله رب العالمین په هر عمل سره جنت کې موږ او تاسو لپاره محل او قصر تیاری. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: انا زعیم ببیت فی ربض الجنه. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: زه ذمه وار یم د یو کور په یو طرف د جنت کې، لمن ترک المراء وان کان محقا. د هغه چا لپاره چې هغه جګړه پرېږدي، لانجه پرېږدي، اگر که دا په حق وي، یعنی کم سړی چې هغه جګړه هغه فری دی او د هغې نه لاس والي، اگر که تا په حق دی خدا وایي چې زه جګړه نه کوم، بس لانجه ختمومه، نبی صلی الله علیه وسلم د دې سړي دپاره زه په یو طرف د جنت کې د یو محل او د یو بنګلې ذمه وار یم. او دویم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: وی ببیت فی وسط الجنه، زه ذمه وار یم د یو کور په مینځ د جنت کې، لمن ترک الکذب و ان کان مازحا. د هغه چا دپاره چې هغه دروغ فری دی، اگر که پر ټوخه ولې نه وي، په ټوخه باندې دا دروغ نه وي، نو د دې سړي دپاره نبی صلی الله علیه وسلم وایي: په میان د جنت کې زه د یو کور او د یو قصر او د یو بنګلې ذمه وار یم. او دریم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: و ببیت فی اعلی الجنه، زه ذمه وار یم د یو کور په بره طرف د جنت کې، لمن حسن خلقه، د هغه چا دپاره چې د هغه اخلاق ښایسته او مزیدار وي. نو درې عملونه دارل. څلورم عمل په بل حدیث کې راغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: من صلى سنتي عشرة ركعة في يوم وليلة. څوک چې دولس رکاته د فرضونو علاوه دولس رکاته مونځ کوي په شپه ورځ کې، نو بني له بهن بيت في الجنه، د دې دولس رکاتو په بدل کې به الله رب العالمین د ده لپاره کور تیاری هر ورځ په جنت کې. دولس رکاتو نه مراد دا زمونږ چې کوم سنت کو، څلور رکاته د ماسپښین نه مخکې، دوه رکاته تېر وروسته، دارنګې د ماښام نه وروسته دوه رکاته کول، د ماخوستن نه وروسته دوه رکاته کول، دارنګې سحر نه مخکې دوه رکاته کول، دا ټول دولس رکاته جوړیږي. نو په دې سره الله رب العالمین زموږ استاذ لپاره په جنت کې محل او بنګله تیاری. پنځم عمل په حدیث کې راغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: من عاد مریضا او زار اخا له. څوک چې د یو بیمار تپوس لرالی او یا د یو ورور مسلمان ملاقات ته لاړی خاص د الله د رضا دپاره، نو حدیث کې راځي: ناداه منادین، دې سړي ته یو اواز کوونکی د الله رب العالمین د طرف نه اواز وکړي چې ان طبت وطاب ممشاک، تم مبارکي، ستا دا مزل مبارک دی، وتبوأت من الجنة منزلا، او تا په جنت کې ځان دفره په دې عمل سره منزل، یو مرتب، یو کور تیار کړه، یو محل، یو قصر دی تیار کړه. دارنګې شپږم نمبر په بل حدیث کې راغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: من صلى الضحى اربعا، څوک چې د څاښت مونځ څلور رکاته وکړي څاښتي ټیم کې، او څلور رکاته وکړي قبل الاولى، د ماسپښین نه مخکې، اولا نه مراد د ماسپښین مونځ دی، څلور رکاته د څاښت مونځ وکړي او بیا څلور رکاته د ماسپښین نه مخکې وکړي، نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: بني له بيت في الجنه، د دې په بدل کې الله رب العالمین دې سړي دپاره په جنت کې کور تیاری. اووم عمل نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: د چا چې ماشوم بچی مړ شي او دا بنده په هغې باندې د الله حمد ادا کړي او انا لله و انا الیه راجعون ووایي، نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: د دغه ملایکو نه الله رب العالمین تفوس وکړي چې تاسو زما د دې بنده د زړه غمې ور وشو کوله، نو دا ملایکې ورته وایي: او یا الله، الله خبر دی خو الله ته تفوس کوي سره د علمه،
نو الله رب العالمین دی ملائکو ته وای چې په دغه وخت زما دی بنده سی ویل چې تاسو کله دغه بچی وفات کوو او دغه د زړه میوه مړه شو کوله نو هغه ملائکو یا الله ستا حمد بیان کو انا لله و انا الیه راجعون یو وای صبر وکړو نو الله رب العالمین ملائکو ته وای ابنوا لعبدی بیتا فی الجنه زما د دې بنده لپاره په یو کور یو محل تیار کړي په جنت کې او دغه کور ته بیت الحمد نوم کېدی دارنګي اتم عمل بل په حدیث کې راغلی چې باغی سره الله رب العالمین موږ ته په جنت کې محل او قصر تیاری د بازار دعا یو سړی بازار ته داخل شي او دا دعا دا کلمات وایي چې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد یحیی ویمیت وهو حی لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير نو د در پاره په حدیث کې راځي الله رب العالمین په دې ذکر سره الله رب العالمین د در پاره یو قصر او یو بنگلا په جنت کې تیاری اتم او نهم نمبر عمل چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې جمعه جوړ کو خاص د الله د رضا د فر من بنا مسجد لله چا چې خالص د الله د رضا د فر جمعه تیار کو نو الله رب العالمین به د دې بنده د فر د دې جمعه په بدل کې د جنت قصر او محل تیار کی نو دا نه عملونه شروع په دې نه اعمال سره الله رب العالمین اگر که په کولو کې ډیر اسان دي و الله رب العالمین موږ او تاسو ته په جنت قصرونه او ماڼۍ هر ورځ چې موږ دا تاسو د اعمال کوو هر ورځ یو سړی په ځان لپاره په کور کې اته یا نهه کورونه په جنت کې تیارولی شي په دې وړو وړو اعمالو